راسي د خپلو خیالاتو اظهار تاسو ته وایي چې نصر الله خان صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم د پښتونخوا ملی عوامی پارټۍ تختانی بائی پاس دلته په کلي الاباد غازی فتح خان بڑیچی په دې ابتدائی یونٹ شاوخوا علاقوں کی نن دلته چې کوم روډونه جوړ سو شاوخوا څلور پنځه محلې چې تقریبا 15,000 شاوخوا فوټه دلته روډ تیار سو د دې د پرانستلو د افتتاح په دې موقع کې دلته ناس په دې غونډه کې په دې ولسي جرګه کې د علاقې ډېرو درنو محترمو مشرانو سپین ږیرو علماء کرامو د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ علاقایي سیکرټري قدرمن ملګری حمدالله بړیڅی د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ سینئر معاون سیکرٹری قدرمن ملګری محمد نعیم اسدزی زموږ دلته د یونټ سیکرټری سردار محمد بړیڅی حافظ سلام او دلته زموږ د پارټۍ سینئر ملګری ناصر رفوق وطنجار دی صلاح الدین دی منان خان دی او عتیق خان او ورسره دولت حاجی محمد علي بړیڅی او نور چې کم دلته پروفیسر صاحب زوی دی او شیر خان مری زموږ بلوچستان وروڼه او دلته چې کم مشران ناست دي د دې ټولو په اجازه تر ټولو مخکې زه تاسو ته د دې محلې چې شاوخوا څلور پنځه ګلیانې دي د دې خلکو ته ډېرو ته تاسو ته د زړه کومې تاسو ته مبارکي درکوم چې تاسو دلته محلې چې کومې وې دا محلې چې ټول روډونه کچه وو نالۍ نه وې نن د خدای په فضل د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ چې کوم دلته فنډ و د تېر کال په هغه کې دا روډونه جوړ سو او نن موږ د دې افتتاح وکړه عزیزانو روډ رسم و رسائل دا په انساني تاریخ په ترقۍ کې یو ډېر لوی کردار لري ولې چې روډونه راله منځته نو انساني فاصلې د علاقې فاصلې ختم شو انسانان سره رانږدې شو مخکې به چې روډ نه و نور ذرایع نه وې خلک پایدل تله یا په اوښانو تله یا بیا وروسته په اسانو نو انسانان ډېر زیات سره لري بیا چې انساني ترقي مخ په وړاندې ولاړه روډونه راله ګاډۍ رالې ریلوې راله جهازونه راله نن تاسو وینئ چې دا فاصلې ختم کړي عزیزانو دا روډ چې موږ دلته جوړ کړو یا موږ دلته نور ترقیاتي کارونه وکړه یا مې واټر سپلایانې ولګولې یا مې دلته ټرانسفارمر ولګوئ دا ستاسو حق دی دا داسې نه دی چې موږ په تاسو پورې احسان کړی دی یا دا ستاسو حق و دا حق په کار و تاسو ته مخته رسېدلی دی 10 کاله مخکې 20 کاله مخکې په کار و چې دلته کارونه شوي لیکن بدبختانه هغه وخت دا کارونه نه اوسه موږ په 2014 کې دلته پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ د نماینده په حیث چې موږ دلته کله د دې علاقې نمایندګي ترلاسه کړه نو بیا تاسو وګورئ چې د دې بعد په دې 2 کاله کې د 2014 څخه بیا تر 2018 پورې بیا د 2018 څخه تر اوس نن د دې تاریخه پورې چې نن د جولای 6مه نیټه ده 2020 په دې تېر 2 کاله کې تاسو د دې تختانی بائی پاس چې دا مخکې PP5 حل کوه اوس PP1 ده دغه رنګه بیا ځه تر
سریاب میل کلی شاہ نواز گیس روڈ بیا زاتر بسا منڈے بیا غلجی کالونے موسیٰ کالونے بڑے چاباد بیا کلی علیزے کلی شموزے دارنگ بیا زاتر محمود آباد پوری مسلم اتحاد کالونی بڑیس کالونی مخی چکمی علاقے غوث آبادو یا تر سبزل روڈ پوری دا علاقہ مور پتیر وکال کی پدے حلقہ کی ہم نے گزشتہ 7 سال میں اس موجودہ اور پرانا جو ہمارا حلقہ تھا اس میں ہم نے یہاں بہت زیادہ ترقیاتی کام ہوا. سب سے بڑھ کر کہ جب آپ کا چالو باوڑی سے لے کر کے سبی روڈ تک یہ جو روڈ سنگل روڈ تھا ہر روز یہاں مشکلات تھے ایکسیڈنٹ ہوتے تھے تو ہم نے یہ بہتر جانا کہ یہ بہت بڑی آبادی ہے بلکہ یہ کوئٹہ سے نکلنے کے لیے ایک بہت بڑا متبادل راستہ تھا. تو 2014-15 کے بجٹ میں ہم نے مشرقی بائی پاس تختانی بائی پاس کے روڈ کو ڈبل وے بنانے کے لیے ہم نے اس کے لیے بجٹ میں رقم رکھا اور آج بفضل خدا آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ روڈ چالو باوڑی سے لے کر کے یہاں سبی روڈ تک یہ دورایا روڈ بن گیا ہے اور اس کی وجہ سے یہاں علاقے میں بہت زیادہ ترقیاتی کام بلکہ اس سے اس علاقے میں ایک نیا ولولہ و جذبہ پیدا ہوا لوگ آنے شروع ہو گئے اور یہاں پر آج آپ دیکھ رہے ہو کہ جس آدمی نے یہاں زمین 50 روپے خریدی تھی آج اس کی زمین اس علاقے میں آپ دیکھ رہے کہ ہزاروں روپے پہ 1 فٹ بیچنے لگا ہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ ہم نے یہاں پر لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں لوگ لکھپتی اور کروڑپتی بن گئے اس لیے کہ ان کے مکانات کی قیمتیں ایک دم اس سڑک کی وجہ سے اس جو ہم نے ترقیاتی کام کیے ہیں اس کی وجہ سے یہ ایک دم اس کی قیمتیں اوپر چلی گئی. ہم نے یہاں پر اس حلقے میں 25 نئے اسکول ہم نے بنائے. 2016 میں اس 25 اسکولوں میں کوئی 10,000 بچوں اور بچیوں نے یہاں داخلہ لیا. ہم نے یہاں 9 بیسک ہیلتھ یونٹ بنائے. ہم نے یہاں خان شہید عبدالصمد خان اچکزئی کے نام سے اس بوسا منڈی کے قریب ہم نے جہاں پہ ہم نے نیا لنک روڈ بنایا ہے یہاں پر ہم نے کالج بنایا. یہاں پر ہم نے 2 پبلک لائبریریاں بنائی ہیں 400 کے قریب مختلف محلوں کو اور کلیوں کو ہم نے بجلی کے اسکیمات دیے ٹرانسفارمر دیے بجلی کے پولز دیے. اسی طرح کوئی 80 سے زائد ہم نے یہاں واٹر سپلائی اسکیمات لگائے اور یہاں جو بھی ترقی آپ لوگ کو نظر آ رہی ہے چاہے جہاں پر کوئی روڈ ہے کوئی سڑک بنا ہے کوئی نالی بنی ہے کوئی سرکاری بلڈنگ بنا ہے یہ گزشتہ 7 سال کے دور میں یہ ترقیاتی کام ہوئے ہیں. جیسا میں نے پہلے کہا کہ یہ آپ لوگ کا حق ہے کہ یہ حق آپ کو پہلے مل جانا چاہیے تھا لیکن افسوس اس وقت یہ کام نہیں ہو سکا تھا جب ہمیں یہاں پر پختونخوا ملی عوامی پارٹی نے یہاں نمائندگی کے طور پر ہم آئے تو ہم نے یہ آپ کے سامنے یہ تمام ترقیاتی کام کیے. دوستو پختونخوا ملی عوامی پارٹی ستاسو خپله پارټۍ ده دا د دې وطن یوه چوکیداره پارټۍ ده دا د دې وطن یوه محافظه پارټۍ ده دا د مظلومانو پارټۍ ده دا د غریبانو پارټۍ ده دا د سپېڅلو خلکو پارټۍ ده او انشاءالله الرحمن د دې پارټۍ مشرانو ستاسو د حق دپاره کم و بیش 90 کاله مبارزه کړې ده. 90 کاله مخکې دا پارټۍ خان شهید عبدالصمد خان اچکزي جوړه کړې ده او دا پارټۍ د یو قوم یو قبیلې خلاف نه ده جوړه شوې او خدای ناخواسته دا پارټۍ د مذهب خلاف هم نه ده جوړه شوې. دا پارټۍ د نن څه 90 کاله مخکې د هغه جابر ظالم انګریز استعمار خلاف جوړه شوه چا چې دا وطن قبضه کړی او عزیزانو بیا د دې مشرانو د قربانۍ په نتیجه کې انګریز د دې وطن څخه ولاړی
دا وطن پریښو دی او بیا دا په 14 اګسته 1940 دا ملک دې خلکو ته د انګریز دا خلک د انګریز د غلامۍ اخلاص بیا دا ملک جوړ شو. نن د دې ملک کم و بیش 4 کاله اوس پوره کېږي، خو بدبختانه دا ملک لا تر اوسه پورې موږ ته هغه حق نه دی راکړی. د دې ځای اوسېدونکو خلکو ته، پښتنو ته، بلوچو ته هغه حق نه دی ورکړی. نن هم تاسې وګورئ چې زموږ زبدان په لکونو زموږ ځوانان بېروزګار دي، تعلیم یافته بېروزګاره دي، بې تعلیمه بېروزګاره دي. اوس تاسې وګورئ چې زموږ د صوبې په ډومیسایل په لوکل سرټیفیکټ باندې په زراو خلکو نوکریانې وکړي. دی ناستې په لاهور کې، دی ناستې په کراچي کې، دی ناستې په ګجرات کې، دی ناستې په ګوجرانواله کې. لوکل سرټیفیکټ یې د کوټې جوړ کړی دی، د ژوبې جوړ کړی دی، د کلاکه به جوړ کړی، یا به د شینو د چمنګه جوړ کړی دی. زموږ د لوکل سرټیفیکټ باندې نن دی کمیشنر دی، نن دی 20 ګریډ افسر دی، نن دی زما په لوکل سرټیفیکټ باندې دی 21 ګریډ افسر دی، نن دی زما په لوکل سرټیفیکټ باندې دی په وزارت خارجه کې لوی افسر دی. دا به دا خلک لګېدل، ستاسې اولادونه به لګېدل، زموږ خلک به لګېدل، څوک به په پولیس کې افسرانو، څوک به چې دی کمیشنرانو، څوک به په فارن آفیس کې وو، څوک به په ریلوې کې وو. لیکن نن تاسې وګورئ چې نن ګوره دا خبره موږ 10 کاله مخکې کوله، 20 کاله مخکې کوله چې دلته به د پنجاب افسر رالی، د کراچي به افسر رالی، په کوټ کې به ډي سي سو، په چمن کې به ډي سي سو، یا به په خوزدار کې ډي سي سو، یا به په لورلایي کې په مساخیل کې ډي سي سو. د به خپل د زامنو، خپل د ورېرو، خپل د عزیزانو قریبانو لوکل سرټیفیکټونه به یې جوړ. تاسې یقین ومنئ چې داسې په زراو داسې خلک دي چې هغه دوشین لیدلی نه، هغه مساخیل نه دی لیدلی، لیکن د مساخیل سرټیفیکټ هغه جوړ کړی دی، هغه په هغه کې CSS دی، CSS یې وکړی، نور نوکري امتحانونه یې پاس کړه او ستا په کوټه باندې نن هغه افسر دی. عزیزانو دا ملک زموږ په خاوره جوړ دی، دا ملک د بلوچ په خاوره باندې جوړ دی. لیکن تاسې وګورئ زه په دې بایپاس کې تاسو ته وایم تاسې یو افسر ماته راوښیاست چې هغه دې په فوج کې کیپټن څوک شته په دې ګره بایپاس کې څوک کیپټن تاسې لرئ تاسو په فوج کې څوک میجر لرئ څوک جرنل لرئ تاسې په ریلوې کې په زراعو نوکرۍ دي په ریلوې کې آیا په ریلوې کې زموږ څو خلک په ریلوې کې په دا ګره بایپاس په دې حلقه کې 10 کسان څه کوي 15 کسان په ریلوې کې نه په زراعو ملازمتونه دي ہزاروں وہاں ریلوے میں ملازمتیں ہیں PIA میں ہزاروں ملازمتیں ہیں کیا ہمارے لوگ چند لوگ بھی PIA میں ان کی نوکری ہیں اسی طرح کسٹم ایک وفاقی ادارہ ہے اس میں ہزاروں ملازمتیں ہیں 22 گریڈ سے لے کر کے پھر نیچے چپراسی تک آپ دیکھیں کتنے ہمارے لوگ وہاں پشتون ہوں گے یا بلوچ ہوں گے 74 وفاقی موقع اور وہاں کارپوریشن ہے جس میں لاکھوں لوگ اس میں ملازمتیں کر رہے ہیں ہمارا کوئی بندہ نہیں کیا ہمیں نوکری نہیں چاہیے آج آپ اس محلے میں دیکھ لیں اس بائی پاس میں ہزاروں لوگ یہاں بے روزگار ہیں کیا ہمیں پانی کی ضرورت نہیں ہے کیا ہمیں یہاں پر سڑک کی ضرورت نہیں ہے کیا یہاں ہمیں پانی کی ضرورت نہیں ہے ہمیں سب کچھ ہے لیکن افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ آج جو حکومت یہاں قائم ہے آج عمران خان کی یہاں وفاق پہ حکومت ہے آج صوبے میں جام کمال کی حکومت ہے جام صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں اس حلقے کے عوام کے لیے کسی چیز کی ضرورت نہیں آپ دیکھیں کہ پچھلے سال کے بجٹ میں جام صاحب نے اپنے حلقے کے لیے 10 ارب روپے اس نے رکھے تھے بجٹ میں 10 ارب روپے یعنی 1000 کروڑ روپے رکھے تھے اس نے ہمارے حلقے اس حلقے کے لیے انہیں پچھلے سال محض 16 کروڑ روپے رکھے
ابھی آپ 1000 کروڑ روپے اور 16 کروڑ روپے اس کا آپ موازنہ تو کر سکتے ہو. حساب و کتاب تو آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ 1000 کروڑ روپے سے کتنا ترقیاتی کام ہوگا اور محض 16 کروڑ سے کتنا کام ہوگا. یہاں لوگوں کو بجلی بھی چاہیے. آپ نے خود مطالبہ کیا. یہاں پر ابھی سردار محمد نے اور حافظ صاحب نے کہا کہ ہمیں پانی کی ضرورت ہے. کیا اس سال ہمیں محض 13 کروڑ روپے کے اسکیمات دیے گئے. ابھی پورا آپ کا سبی روڈ سے لے کر کے پورا حلقہ آپ کے سامنے ہے. ایک ایک سڑک 3-3 کلومیٹر کے ایک محلے کا. کیا اس 13 کروڑ سے میں کس محلے کا میں روڈ بناؤں, کہاں میں ٹیوب ویل پہنچا دوں, کہاں میں واٹر سپلائی اسکیم پہنچا دوں. جام صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں, آپ لوگوں کو کسی چیز کی ضرورت نہیں. ضرورت ہے تو صرف اس کے حلقے میں یا کسی ایک دو باقی منسٹرز ہیں, انہوں نے زبردستی کروڑوں اربوں روپے اپنے حلقے کے لیے لے کے. یہ حکومت ہے. اس حکومت نے تمام ہمارے جو ترقی کے دروازے ہیں انہوں نے بند کیے. آپ نے دیکھا اس حکومت کے آتے چینی آٹے کا بحران پیدا ہوا, چینی کا بحران پیدا ہوا. پیٹرول ایک رات میں 25 روپے انہوں نے مہنگا کیا اور ایک رات میں کم از کم 300 ارب روپے کمپنیوں نے کمائے. چینی میں اربوں روپے انہوں نے کمائے. یہ کہہ رہے کہ یہ حکومت ہے, یہ انصاف والی حکومت ہے, اور یہ کہہ رہے کہ ریاست مدینہ کی حکومت ہے. کیا ریاست مدینہ میں اس طرح ہوتا تھا؟ ریاست مدینہ کتا ہو, پر ریاست مدینہ خدا ہو کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ویل ولکہ دا دجلہ فرات دریا پغار یا اس پہ لطن دی مرسی دا دی زموار با امیر المومنین. حالانکہ دشپی دلوج مر کے دل دا دی دا صد امیر المومنین تکا خو آغا دا ریاست اصولون تیک رچی حکمران با دا دی زمواری ننتاولی دل چی دا ملک کم خوات روان. کرونا وائرس را لے دوی پکستا کرونا وائرس تا ہوئل چی خدای می راول انوائی چی خدای می راول راسا انگریزی کی ویلکم ورطوائی پا اردو کی وی خوش آمدے دوی کرونا راوستا اسموش پا زراو پا لکاو خلقی پاکتا او بیا علاچی وہ سم پرون تاسی والے چی وفاقی وزیر پخوانے دا پیپلز پارٹی آیات اللہ دورانی پا حق ورسے. زمر دا ایم پی اے فضل آغا دا جمعیت علماء اسلام ایم پی اے آغا دا کرونا لوجی پا حق ورسے دا. زمر دا پارٹی پشتنخوا ملیون پارٹی سردار مصطفیٰ خان ترین داغا دا نے قبل داغا مرگو تاش بدے بائی پاس کی گواہ از دا شاو خواہ تاسی تا جنازی ولی دلے. دا حکومت سو حکومت یو کار ودے یو اسپتال فاطمہ جنا پاگے کی وہ وینٹیلیٹر دی دا چی انسان تصاور بس وہ دی کاتم مریض را لے اگر با انتظار کی چی خدای نخواستہ پا دیو کی یو مرسی زی خالی سی بیا بدا بل مریض پاگے کٹ بندی پرے باسی. نور دا حکومت ہوئی سم نو بیا دا این ڈی ایم اے یو ادارہ دا نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی چی پا وفا کی ادارہ دا چی دارنگا طوفان راسی زلزلے راسی لکا کرونا را لکا بل یو داغا نگرانی کی پا صوبہ کی پا مرکز کی این ڈی ایم اے ورطوائے پا صوبہ کی پی ڈی ایم اے ورطوائے. دا این ڈی ایم اے سربراہ چیئرمین آگا پا سپریم کورٹ کی وہ ویل چی مرد دا کرونا پا یو مریض بانی 25 لاکھ روپے شرم پکار دیتا 25 لاکھ چاہتا ورکا زد کرونا مریض تو ما 15 ورځې زه په کور کې ما د خاندان 11 کسان موږ خو دا پینډال ګولې په خپله اخیستې موږ 11 کسانو 11 روپۍ سرکار په موږ نه دي خرڅ کړي. بیا تا چې دا 25 لکه روپۍ چیئرمین صاحب این ڈی ایم اے تا دا اس آپ نے کہا کہ ہم ایک مریض پر 25 لاکھ روپے خرچ کرتے ہیں. کہاں یہ پیسہ کہاں خرچ کر رہے ہو؟ ہمارے ڈاکٹرز یہاں پہ ہڑتال پہ تھے تو انہوں نے کچھ نہیں کیا. اس کے بعد آپ نے دیکھا
ٹھڈیدل جسے پشتو اور بلوچی میں ملخ کہتے ہیں ملخان رالا زمر ٹول فصلات تباہ دا پا نومبر کی رالا دنن ساتم میاشتی مخ کی آغا وقت مش پہ اسمبلی کی ورطو ویل چھ دا ملخان رالا دا دیخ خاتمه دا پارس پریو کئی ولی چھ دا دی افزائش یو ملخ چھ دی اتیا آگیا نیاچی پدگو میاشتی دیو ملخ سا اتیا ملخ جوڑی دا تعداد پا لکونو پا کرونو کیوں اگوی افزائش سو اگئی واچا ولی پا لکونو پا کرونو سو مشکر دا فصلات باغات ختم یہ سرکاری اس نگو سرکار دی چین تاسوینے پا چمن چی دا دیورن کرشدا دا اگا چی دا ویش ورطوائی دا تجارتی لار لطیر چلور میاشت رائیسی بند خلق پا چمن کی ووز خلق فاران پا فکر مجبور دی چاچی دا چا دیاری با کولا محنت بے کوئے نن آلتا پا چمن کی سیاسی پارٹیانی آگا دی پہ احتجاج باندھی دی پشتونخوا ملی عوامی پارٹی جمعیت علماء اسلام نوری پارٹیانی دادی مظاہرے جلسی کی تاڅوک نن پرون ولاړه کمیټي ولاړه خلکو ته ویل چې موږ به تاسو ته څلور زره روپۍ خیرات درکو ته اوس اگر قوم په خیراته مخته کې له شرم پکار دی حیا پکار ده تا دا چې کم دا د ډیورن کرښه چې دا تجارتي لاره ده دا کاروبار دی دا کاروبار جایزه کاروبار دی دا د اسلام آباد څخه د نن څخه 15 کاله مخکې کمیټۍ راله هغه وویل چې دا سمنګلینګ نه دی سمنګلینګ څه شی دی اصله چې دا هغه چې څوک کوي دا سمنګلینګ دی د دې مشکلات دي که څوک منشیات راوړي دا سمنګلینګ دی د دې پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ خلاف ده لیکن بارډر ټریډ چې څوک کاروبار کوي تجارت کوي دا تجارت هغه کمیټۍ ویلي چې د اسلام آباد راغلی وه هغې کمیټۍ ویلي دا تجارت چې دی دا جایز دی دا قانوني دی نن تا 4 میاشتې وشوې تا د لاهور واګا بارډر تجارت روان دی تا چې دی دا پنجابي سکھ چې پنجابي ژبه وایي مذهب یې سکھ دی او دې خواته مسلمان پنجابی دی چې هغه هم هغه ژبه وایي هغه یو سکھ دی دا مسلمان دی دا دواړه تا سره ملاو کړه په کرتارپور کې ځیو راځئ هیڅ مسئلہ نه ده کرتارپور میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے چاہے پنجابی سکھ آئے یہاں اور وہ ملے اپنے بھائی پنجابی مسلمان سے تو کوئی ایشو نہیں یہاں اگر ہم اپنے بھائیوں کا تجارت کریں گے آپ کہہ رہے کہ نہیں یہ تجارت ناجائز ہے یہ کس طرح ہو سکے گا آپ لوگوں نے فیصلہ کیا ہے اس حکومت نے دا حکومت فیصلہ کرے گا وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت چی دا دیجی خلق با پرسانہ او بلوچ با دا دے با معاشی قتل عام کو کاروبار بند جون ختم کسٹم وہ تاسی ہو گرے ایف سی والا دا کوٹی دا چمنہ چی تر آروان سے تر کوٹا پوری چی کم زلالت کئی کم چیکنگ کئی از موجستا سے خلق تاش تصور نسے کو نن مازیگار 15 بجے ذرا روانو پا بلیلی باندی پسلاو موٹران والا ولی تا پا یو ملک دارنگ سوی دی تا کم دہشت گردو دی تا غریب خلق تنگے چمن را روان سا یو نا یو درزن چیک پوستو تا مجھ نسو من لئی عزیزانو پشتونخوا ملی عوامی پارٹی وائی چھ دا حکومت چار آوست ہے دا سلیکٹڈ حکومت دا دے حکومت پا مجھ عوام بانی دا مسلط دا سی خلق پا اسمبلی کی دے زتاست پا یقین وائی ما ایم پی اگان اکڑا وزیران اکڑا چھ آغا ووز دلتا دا حافظ سلام صاحب وہ شغیدے اور دلتا سردار محمد لالا وہ شغیدے تاسی یقینو منی چی سمرا وینا دوی کی سمرا پوئی دی لری آغا وزیر دی ناس دی پا دیگر سا خبر نا داخل کی راوستا چی پا اس نا پوئی جی
اگر سے بدے خبر نو نہ کونسلر پاتو نہ چې په یو سیاسي پارټي کې پاتې شو، نه ورځ جیل ته ولاړې، نه ورځ میټینګ وکړې، نه جلسه وکړه، نه جلوس وکړې، هېڅ یې ونه وکړه، نه سیاسي کارکن دی، بس تا راوستی، تا چې دی ایم پی اے کوي، تا ټاپې ورباندې وولې، تا وزیر کوي، نن دی حکومت په لاس ورکړي. نو د دې حکومتونو که وفاق کې دی یا که په صوبه کې دی، دا حکومتونه عوام دشمن دي. دا حکومتونه ټول سیاسي پارټیان که په هغه کې نن زموږ د صوبې پښتونخوا ملي عوام پارټۍ ده، که دلته جمعیت علماء اسلام دی، که بلوچستان نیشنل پارټي ده، هغه هم په وفاق کې اوس د تحریک انصاف سے احتیاط ختم. دلته نور نیشنل پارټي ډاکټر عبدالمالک صاحب پارټۍ ده، یا که په مرکز کې پیپلز پارټي مسلم نون، دا ټول پارټیانو دا کړي چې دا حکومتونه ناجایز حکومتونه، دا غیر قانوني حکومتونه، د دې حکومت خلاف به موږ راپورته کیږو. چې راپورته سو بیا به دا ولس چې دی دې ته به یو سهولت راځي. عزیزانو انشاءالله الرحمن پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ ستاسو خپله پارټۍ ده. دې پارټۍ ستاسو دپاره په دې بایپاس کې ستاسو دپاره کارونه کړي. ما درته بیان کړ چې دا کارونه څوک نشي کولی، او دا انشاءالله موږ به بیا دغه کارونه ستاسو دپاره کوو. نو انشاءالله دا برمې په حواله باندې حمدالله تاسو ته وویل چې دلته به د بجلي سکیم هم موږ تاسو ته درکړو، د برمې غم هم که وسي هغه انشاءالله موږ دا ور بجټ کې ستاسو دپاره دا ایښی دي، در باندې انشاءالله سهولت هم دی. بجلی سکیمات به موږ تاسو ته درکو، نور روډونه به هم جوړو، نورې نالۍ به هم انشاءالله جوړو. نو په آخر کې زه ستاسو د دې محلې د خلکو د سپین ږیرو چې په لوی تعداد کې تاسو راغله، تاسو زموږ ډېر تود هرکلی وکړئ، ډېر ښه استقبال تاسو وکړئ، بیا موږ د روډو افتتاح وکړه. نو زه دلته ناست میں تمام لوگوں کا، ہمارے جتنے بھی یہاں پر ہمارے لوگ بیٹھے ہوئے، بلوچ بھائی ہے، اس کے مختلف ٹرائب ہے، آپ دیکھ رہے کہ بائی پاس پر تمام جتنے بھی ٹرائب ہے، یہاں پہ مری ٹرائب ہے، مکسی ٹرائب ہے، بنگلزی ہے، لانگو ہے، یہ ہمارے ساتھ پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں. تو انشاءاللہ ہم نے کام یاد کیا، اس لیے وہ ہمارے ساتھ آ رہے ہیں. اور آپ یقین کریں کہ جب میں پہلی مرتبہ 2013 میں ایم پی اے بنا تو سب سے پہلا ٹیوب ویل میں نے سریاب مل میں لگایا. پھر وہ وہاں پر پدگلی چوک کے ساتھ بنگلزی رہتے، ان کو میں نے ٹیوب ویل دیا. کچی بیگ میں 3 ہم نے وہاں ٹیوب ویل لگائے. تو اس طرح ہم نے تمام علاقوں کا بلا امتیاز رنگ و نسل، فرقہ و مذہب ہم نے عوام کی خدمت کی ہے. انشاءاللہ پھر بھی ہم آپ کے عوام کی خدمت کریں گے. پاخر گزر ستاسو ډیره مننه کوم. انشاءالله الرحمن موږ به متحد یو. دلته به د پارټي یونټس ته ډېر تکړه یونټ دی. سردار محمد علي سیکریټري دی، سینئر معاون حافظ سلام دی، نور فضل دی، نور ملګري دي، معاونان دي، دا ډېر تکړه ملګري دي. زموږ علاقایي پارټۍ ده، حمدالله ستاسو علاقایي سیکریټري دی، محمد نعیم سینئر معاون دی، نور علاقایي معاونان دلته ناست دي. دا به تاسو له راځي، میټینګان به کوي، تاسو به ټول دلته هره میاشت په دې میټینګ کې به حاضري کوئ. ولی چې تاسو میټینګ ته راځئ نو ستاسو مشکلات به موږ ته معلومیږي، جو بھی مشکل ہو، اور ہر ماہ آپ کی مشکلات ہمارے کانوں تک پہنچتے جائیں گے. اور انشاءاللہ ہم آپ کے جتنے بھی مسائل ہیں اس کو حل کرنے کی پوری طرح کوشش کریں گے. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بڑا پروگرام کیا. بہت شکریہ، بڑی مہربانی.